السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم صالح افریدی جناب زبتا تنن یودا سے کوئن منشن کوم کا پہاگی کے تاس پنن سوا وقت کے $100 انویسمنٹ وکڑو یا $200 یا داسی $1000 تاس پہاگی کے انویسمنٹ وکڑو نو چی دا کم بول رن شروع دے تر 2025 اکتوبر پر با ام دا غیو کوئن تاس تا $10000 نوالا تر $20000 پر با پروفیٹ در کی جناب لکا جی سنگ تاس تما پی پی کوئن ہو دلے ہو تاس تما ویلیو چی پی پی کوئن بائے کئی نن ہغ پی پی کوئن 6x پروفیٹ حال کو تور کڑو فور ایگزامپل تاس بہائی کے $1000 انویسٹمنٹ کڑی وے نن بہائی تاس تو $6000 پروفیٹ در کڑے وے او یا بولرن تیر نہ رے بولرن کے پورے او کال کرو دے او داس تاس تما ایکس آر پی کوئن ہو دلے ہو ایکس آر پی کوئن ہم حال کو تا زبردست پروفیٹ ور کڑو او یا بولرن کے ڈیر ٹائم دے نو زتا تاسو نن یو بل کوئن منشن کوم چې تاسو په هغه کې انویسټمنټ وکای نو هغه هم تاسو ته زبردست پروفیټ درکې جناب زه خبر کوم د ډاکس کوئن وزه د ډاکس کوئن خبره ولې کوم کتا تاسو سوچ وکای ډاکس کوئن یو داسې کوئن دی چې هغه خلکو ته پری اپ کاسټ په هزارو ډالر پروفیټ ورکړې د ایئر ډراپ په شکل کې تاسو به نور ایئر ډراپ هم غتلې وی او کتا تاسو ډاکس وګورای یا نوٹ کوئن وګورای نو دې تاسو ته زبردست پروفیٹ درکړې دی او دا ایئر ډراپ تقریبا 15-20 دن چلې درې او هلکو ته په هزارو ډالر پروفیټ ورکړو نو چې یو کوین تاسو ته پری اپ کوست پروفیٹ درکوي نو چې بیا په هغه کې مونږ انویسټمنټ وکړو نو سوچ کوو چې هغه به مونږ ته څومره پروفیٹ راکوي نو جناب زستا سو پوی د پارا د ډوګ چارټ اوپن کوم زتا سو پویم چې دا تاسو څنګه $10000 یا $20000 پروفیٹ درکول شي ما دا ډوګ چارټ اوپن کړو ګوره کته تاسو سوچو کې دا کړه تاسو په 1 منت کې اوپن کړئ نو چې دې کم آل ټایم هاي دی دا راغله دی او 0.0018 کې مطلب دا دو سیکرونو سره راغلی دی 18 کې صحیح ده جی وس کتا سو ګوره دا لاندې راغلی دی 0.0070 41 و دې کې درې سیکرونه دي نو چې دا کم آل ټایم های کې راغلی دی اف ټایم کې پکې دو سیکرونه وو او وس پکې درې سیکرونه دي زدا دا $100 بای کوم تاسو بدل ته ډیر غور سره سوچ کوئ چې تاسو په دې باندې پوه شئ ګوره جناب دل تلیکم $100 صحیح ده جی دا $100 بای کوم دی ما ته څومره کوین راکړو 142025 کوین دی ما ته راکړو وزګور د دینه ز یو صفر کل کوم دینه ز صرف یو صفر کل کوم دا ما ته څومره پروفیټ راکوي $999 دا راغلو په دو صفرونو کې ما ته یو صفر کل کړو دی و سوم ما غو دو صفرونه پاتې دي و جناب دې بولرن نو د بولرن دا پیتر دې چې هر کوین په بولرن کې یو یا دوا یا درې صفرونه خامہ حاصل کوي دا راغله دے پدوا سپرونو کې د دینه ز دوا نه کېل کوم دینه ز صرف یو کېل کوم صحیح دی جی ما تی یو بل سی پر کېل کړو دې څومره پروفیټ جوړ کړو $9999 جناب دې پروفیټ جوړ کړو $9999 صرف د یو سی پر کېل کې دو سره او هر ډېر پدی باندې ډېر حق ویږي چې کله بولرن کې یو کوین پمپ کوي نو هغه څومره پمپ کوي او چې په یو کوین کې زیرو ګان وي نو هغه زیرو ګان څنګه کېل کوي نو سیمپل جناب دا راغلی وو په دوه سیپرونو کې وز دا لاندې راغلی دی درې سیپرونو ته نو د خبرې مقصد دا دی چې دا به آل ټایم خی خو خام ها کراس کوي ورسره به یو سیپر بل هم کېل کوي د یو سیپر نه به دا زیات کېل کوي استاد د اختیار د پاره به صرف یو سیپر وهایم نو چې دا صرف یو سیپر کېل کی آل ټایم های نه بعد نو دا به تاسو درکې $9999 چې تاسو وس پدې کې $100 انویسټمنټ وکای او جناب زه تاسو ته دا وایم چې وس پدې ټایم 0.0070 مطلب دې کې درې سی پران دی او بیا 70 دی نو پدې دې کې تاسو انویسټمنټ ما کوي دا چې کلا 0.00 مطلب درې سی پرونو سره او 50 تلان دی راشي یا 60 تلان دی راشي نو بیا پکې تاسو انویسټمنټ وکای نو تاسو ته نور کوم زبردست پروفیټ درکې او فور ایگزامپل کا سوک پکې وس کوي نو $50 پکې وس وکای چې لاندې راشي نو $50 بیا ڈی سی اے وکای او بیا چې کله دا خپل آل ټایم های نه بعد یو سی پر کل کی نو دا وتا ته $10000 نه زیات پروفیټ در کوي چې لکه څنګه تاسو ته ما و هدو لو تاسو په خپل ستر ګولې دو چې بالکل دا $10000 نه بیا زیات پروفیټ جوړیږي چې مونږه په 50 او په 60 کې واه امید لرنج په ویډیو باندې پوهه وای کله ویډیو یو نیمه خبره باندې تاسو نوې پویا نو ما ته لاندې کمنټ کې ویلې شي زه به تاسو ته A to Z ګایډ لاین درکوم. Thank you so much and thanks for watching.